کام دوستان شروع لائف سر کے پسر کا لالو تاریخ 21/6/2024 مدے ٹائم کے شاٹ آجی عبدالرحمن ما آجی کو مپرشو یو کے آگے اگر اوور ایسے دا ڈیڈ باڈی اوور ایسے دا بعد یوٹیوب چینل مختصر رالو دا ٹول مرگری جی کو نی دا دوا کے ناستی دا شیر یا یا گنا خیر ٹک ٹاک دسہرا پہ کیا کھیری کی اشارہ کی ہاں دا تناس کرے تو یا دام پریدا دا لاسو میں جیکم نہیں دا جرنلان ہوں جس سے بان ہوں جتی ہاں جی حالے نئے پتلو پوئی جو نئے پرادلو پوئی جو دے سڑی خواہ جی نا بڑا دب صحیح دے نا نا سلو رنو نا یو زیادے پشپے ماتا پا دوے بجے ٹھری بون نوالے ہو نہ زودام موسماتی چه خوره نمیز دنگرور می بگه دی کنده نرال چه دی خور شما دنگرور می ندهو چه دی شیرو زیدیم نمیز شیرو یا یا کرد من ولد نه پد می بایدی نشکیر آوال دا گوله تاری خوصا پوره ماسا نورتا و دادی موجه دی مگانگول دست بیره وجه نمه خیزه که پد کرده دی جب نظاره و نوائی بس دا چې کوم عبدالرحمن ما جنازه درې بجې مقرر ده او بس څوک مینوال په کې هغه کړې حصه یې ثواب د پاره نو ټول په کې خپل اجر عظیم الله درکړي او بس خدای دې ټولو مبخي مرحومین ډېر وفات شوي دي په شاء الله دې ټولو مغفرات وکړي دوستانو هر څه ته لل پکار دي خدر زمان نام را ورسه خدر زمان دی کنه بالکل آمین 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 نوزدہ جی کم نے وسیم خانم دے گورا وسیم درے بجے آمین مما خو میں چکل آدام نو خولو نہیں ہوتی خولونو ته سلامونه کوي اوس دا دوا کې ما را ګرځي نو ځکه چې دې نه کله ته پښتانه چې پلانی خورې ته مې ډینګي خورې ته نه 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 مما مې او دا چې کوم نه دا همو یا ماستر صاحب هم راغله شنواز کاټه کا اجي صاحب ورته لشه واغا ورته لشه پوښ مو یا پروفیسور صاحب په خپل هم راغله دې هغه ښکار هم او بس الله دې او پروفیسور صاحب مارچ تک لو زیادہ نہ مارچ تک او دغه چې کوم نه دغه د شاترانو داسې د دامو د قدر زمان د په هر طرف چدیږي الله وندر دی لکه داسې الله وندر دی چې په کوم طرف یې غواړی دا به موجود وي مسله د ټول ژوندي ساتي ویلې چې مشران دي قادر به کوو بس دغه د ما جنازې ټایم مو درته پیکس کو چې څوک وګوره نو جنازه درې بجې د کوټي کلان مولا شاتر خلو نبوزی و جنازه پڑی تا طول زان رسوه عیسی ثواب دے پارے دکا شہید مردہ حق بھی پارے و مسلمان جو جنازہ ہے کہ دائے اللہ تعالیٰ ہے وہ جرگا تھا چھے مجھے اللہ تعالیٰ دے جرگا ہو کم چھے سو مجرگے کے زیاد بینو اللہ تعالیٰ دے آگے بشکیش کی نقطہ تعالیٰ دے طول تا اس بھی توفیق ویر کی چھے جنازہ ترا سے ویرے چھے کم تان دوستان و گرہ جنازہ نکی دخ کا مردہ دے مرے نینی سے چھے پتوائے ماب دنیا کے حق نہ ہو زم مسلمان نم چې پای ما جنازه پس وجوهات پرېښوا نو به پاګه ټیم کې 42000 مذهبو کې بین انسان ته ډېر شرمندگی وي چې 22000 مذهب ویني نو کاپیر خواسه کاپیر نو بیا د پس خوان دي چې زه خو نه پوهېدم نو ته خو پوهې دي
نو دے ادا کوسی جو نو ډیر خیال ساتو چې جنازه کې چا سره لاګي او کې چا سره نه لاګي هر وته بازاري کې بس وسلام پاکستان زندہ باد پاک فوج پاینده باد وسلام.